دې ته وایي خوږې اوبه. او خوږې اوبه ولې وایي مشهورې ولې دي چې دا د نواب دیر د وختونه 200-300 کال دا ځای چې کوم په خوږو اوبو باندې مشهور دی. نو د دې زما دغه ځای چې دی دغه کې خوږو اوبو چینه ده. په دغه چینه کې دا د 200-300 کال نه مشهوره چینه ده او ډېره زبردسته. او دا په سختترین ګرمۍ کې ډېرې یخې اوبه او په ژمي کې چې سخت یخني په هغې کې دا ګرمي. د دې خوږو اوبو اواز نه صرف په دیر کې د دیر په علاقه کې بلکې ټول خیبر پختونخوا کې او نن سبا چې کوم سیاحان د پنجاب او د نور علاقو نه راځي نو هم دلته دا به تاسو وینئ چې دا ټول ګاډي مختلف ګاډي ودرېږي او دلته راځي. او دلته مزه خو دا ده چې یو خو یخې اوبو د خوږو اوبو خلک څکي او دویم داسې وګورئ دا معمولي سټالونه دلته د خلکو رزق دی پکې. دلته په دې سټالونو کې دا لوکل چې کوم سوغات شروع شي زمونږ د دیره دا الیچې دي دا شلتالان دي او دغه شانتې امونه او نور چې کوم سوغات دي د دیر هغه دلته خلک راځي د کوم سیاحان چې دي یخې اوبه هم وڅکي او د یخ اوبو سره د دې ځګي د دیره د میوجاتو نه هم مستفید کېږي. دې وخت کې زما سره موجود دی دا ځوانو د ده نه به تپوس کوو څونه خلک راځي او څونه تاسو دلته خوشحاله یې ځکه چې دا ستاسو د کاروبار یو ذریعه جوړه شوې ده. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نه اول خو زه ستاسو ډېر زیات مشکور یم چې موږ له دونه قیمتي ټایم راکړو او دلته کې راغلی زموږ د اواز نه مو چت کړو. تقریبا د 5-6 سال موږ دلته کاروبار کوو. الحمدلله الله تعالی را پکې رزق راکوي. څونه سټالونه به دلته لګېدلي؟ تقریبا د خوبانو ولې 15-16 قسمه سټالونه لګېدلي او بیا په دې پسې زموږ چې د کوم د ډېر مشهور سوغات دي خوبانی شو شلتالو شو املوک شو ټانګوان شو باب ټانګو شو هغه کې 15-16 قسمه ټانګوان ملاوي د وخت سره او د وخت سره. خلک ته وایي چې په دې کې ستاسو څونه غریبي او څونه د خپل خاندان لپاره دا کوئ؟ الحمدلله بس زمونږ تقریبا د 7-8 کسانو پکې د کور چوله بلیږي. الحمدلله الله پاک پراخه رزق راکوي. او دغه شانتې زه خو ګورم د هغه سر نه شروع دي دا ټول سټالونه لګېدلي پورې غاړم دي. نو مطلب دا دی چې کوم د سیاحان یا مقامي خلک زی راځي نو هغه د یخ اوبو او د خوږو اوبو د یخ اوبو مزه مالي او دلته ورسره فروټ هم دا کېږي نو خوشحاله شي څه وایي؟ او جی بالکل څنګه چې تاسو ویل نو دلته کې د خوږو اوبو چینه چې کومه ده نواب شاه جهان صاحب براته هغوی ول دلته سټیک او دغه ځای نه دا ځای مشهور دی او د پاکستان د مختلف قسم سیمو نه د بار ملکونو نه هم دلته ټورسټ راځي او موږ د هغوی په خدمت کې حاضر یو. د دې ځای ول نیچرل دا کوم سوغات چې دا ورته ښه په مناسب ریټ باندې ورکوو او په کوالټي کې ورته هم ښه ورکوو چې دا وخوري نو بیا ډېر مزیدار روان دی. بالکل مزیدار دی که څوک کومراټ چې دا مخامخ ځای کومراټ ته روان دی داسې دیر او چترال ته روان دی او داسې ښکته پېښور ته دی. جی بالکل. زموږ سره بل ځوان هم دی د هغه سره به هم خبرې کوو. 4-5 سال نه لکه دلته د خپل کاروبار کامه او دلته شکر دی ډېر خلک راځي د چترال د بر سر نه او د کراچۍ د لر سر نه دلته خلک راځي او دا لوکل فروټ چې کومه دي نو دا دلته اخلي زموږ نه او ماشاءالله الله پکې موږ له ښه رزق راکوي. او د هغې سره مفت خوږې اوبه هم څکي او مفت ورسره خوږې اوبه هم څکي. خوږو اوبو ته په اردو کې څه وایي؟ خوږو اوبو ته اردو کې وایي میټا پانی. میټا پانی ورته وایي. او د دې ځای نه لکه ښه خوشحاله ځي کوم سیاحان چې راځي ښه خوشحاله ځي دلته مخري او وی هم سي ځان سره کورونو ته ووایه چې دې خوږو اوبو له خو ډېر خلک راځي او دا زموږ ګورو چې څوک ځي څوک راځي خوږې اوبه هم څکي یخې اوبه هم څکي. نو ستاسو نه دلته د شلتالان دي مختلف فروټ دي الیچې دي نو څه وایي خلک خوشحاله یي که نه یي؟ او جی خوشحاله یي او بس دوی سره چیړ چاړ به ورسره کوي بس نه په خپل طبیعت شلتالان هم رالي خومانۍ هم رالي لوکل الیچې هم رالي او بس خوشحاله یي. نو زیاتره زموږ لوکل مقامي خلکو ته خو پته ده خو چې کوم د کراچۍ د پنجاب او نور د پېښور او دې علاقو نه سیمو نه کوم سیاحان راځي کوم ملګري راځي نو هغوی ته څه محسوسوي چې یاره یخې اوبه مو وڅکو دلته یخې اوبه مو وڅکو ورسره خواږه فروټ هم وخورو. او جی نو خوشحاله یي؟ او جی خوشحاله یي ښه برابر. نو دا تاسو واورېدلو او دغه شانتې زما د کیمرامین که تاسو ته چې دا خوږې اوبه مونږ وایو نو د خوږو اوبو دغه دا دی چې دلته دا خوږې اوبه دي دا زموږ ملګری ورته ناست دی یو کس ګوره دی په دې خوږو اوبو باندې مړېږي نه نو دې چې نه دا چې کوم د نواب دیر د وختونه د صدیانو نه دا اوبه وي د هغه وخت نه دا اوبه قایم وي او دلته دا د دې خپل یو اهمیت دی یو تاریخي اهمیت دی دا زموږ د نواب دیر د وختونه د ځګې ډېر آباد او په خوږو اوبو مشهورو. د یوه خبره بله چې د دې ځګې اوبه لیبارټري ټیسټډ دي دا نه صرف یخې دي نه صرف په ژمي کې ګرمي بلکې د دې خپله ذایقه ده
او داسې خلک چې د دې کم ادیان دي نو هغه که په پېښور کې دي هوم ګاډ وایله ټپکې ورکوي ګیلنې ورکوي و مونږ ته د خوږو اوبو نه اوبه راوړئ او دغه شانتې زموږ دا ورونه چې کوم دلته په سټال کې لګیا دي څوک دا سوغات او میوجات کوم خپل کوي نو هغه پکې خپل رزق او خپل مزدوري هم کوي. زه یو ځل بیا ستاسو میزبان سید زاهد جان غواړم اجازه ته د نوي پروګرام سره بیا حاضرېږو.